أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Home of Biology. نن زما ٹاپک تے ڈی این اے، یعنی ڈی این اے دا کلاس 9 کلاس 10 فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر سونو سٹوڈنٹان جی دی دا ہو دا پارا دا ٹاپک جی دا ٹول لیول دا پارا دے. نو ڈی این اے شروع کوم چے ڈی این اے آر ڈی اکسی رائبو نیوکلک ایسڈ اس دا ڈی این اے چی دے. نو پدی کی درے لیٹرز دی، پدی کی دا ڈی مطلب دے ڈی اکسی رائبو، دا این مطلب دے نیوکلک، او دا اے مطلب دے ایسڈ. ڈی این اے یعنی ڈی اکسی رائبو نیوکلک ایسڈ. اس ڈی این اے سر ہے، ڈی این اے از دا ہیریڈیٹری مٹیریلز ان ہیومنز اینڈ آلموسٹ آل ادر آرگینزم. سونا جوندی سیزون دی او سونا انسانان جی دی پا دوی چی دی خلیو نه جوړ لی، یعنی د سیلز نه جوړ لی. اوس د ډی این اے چی موجود دی نو دا په سیلز کې دننه کم نیوکلس چی دی، په هغه نیوکلس کې دا ډی این اے دننه موجود دی. اوس د ډی این اے چی دی دا هیریډیټری مټیریل نه، هیریډیټری مټیریل مطلب دا دی دا توارث کار کې، توارث مطلب دا دی اکثر چې ماشومان پیدا شي نو دی ماشومانو اکثر پوزا سترګا غوږ یا خبرې اترې دا یا د مور پشانی یا چې دی دا د پلار پشانی. نو دا د ډی این اے اصل کې دقه کاری چې ډی این اے سیجل کې، ډی این اے زمونږ د جسم یو خصوصیت یو کریکټر چې دی هغه کنټرول کوي. نیرلی ایوری سیل ان ا پرسنز باڈی ہیز دا سیم ڈی این اے. خدا خبر یاد ساتھی بکمو پیو پلس کے انسانی جسم دے، ددی انسانی جسم کی چکمی خلی دی پدی کے ڈی این اے دے، پ ریڈ بلڈ سیل کی جدے ڈی این اے نشتا. نو پکم خلیو کی جی ڈی این اے، نو دا خبر یاد ساتھی دا ڈی این اے چی دے دا ٹول یو شانی. موسٹ ڈی این اے از لوکیٹڈ ان دا سیل نیوکلس. ڈیر دا ڈی این اے زیادتر حصہ چیدا اغب سیل کے دن کم نیوکلس چیرے پاگے کے موجود ہے. ویئر اٹ از کالڈ نیوکلیر ڈی این اے، اب کم ڈی این اے حصہ چی پر نیوکلس کے دن موجود ہے نیاگے تا نیوکلیر ڈی این اے وہ لے کیے گی. بٹ اے اسمال اماؤنٹ آف ڈی این اے کین آلسو بی فاؤنڈ ان مائٹوکنڈریا. خو دا ڈی این اے لکشان حصہ چیدا اغاب پر مائٹوکنڈریا کے دا سیل یو ارگن لے اگے تو مائٹوکنڈریا ہوئے پاگے کے ہم موجود ہے. ویئر اٹ از کالڈ مائٹوکنڈریل ڈی این اے آر ایم ٹی ڈی این اے. دا ڈی این اے کم حصہ چې د مائٹوکنڈریا سره یو ځای موجود وي نو هغه ڈی این اے ته مونږ مائٹوکنڈریل ڈی این اے وایو، یو د په شارټکټو کې ایم ٹی ڈی این اے ویلے کیږي. مائٹوکنڈریا آر سٹرکچرز ود ان سیلز. مائٹوکنڈریا چې دي دا داسې ارګنز دي، ارګنز مونږ دې د وایو لکه زموږ په جسم کې لنګز دي نو دا زموږ ارګن دی، لیور دی دا زموږ ارګن دی. دغه شان د سیل دن خپل ارګن یي چې هغې ته ارګنز وایي، نو دغه مائٹوکنډریا چې دی دا یو ارګن لی. دیټ کنورټ د انرژي فرام فوډ انټو ا فارم دیټ سیل کین یوز. اوس دا مائٹوکنډریا سی چل کوي دا د خوراک انرژي بدلی ستا هغه شکل ته بدلی کومه چې د خلیې چې دا استعمالولی شي. اوس پکې څه دي چې د انفارمیشن ان ډی این اے سٹور ایز کوډ. اوس د ډی این اے چې دی په دې کې زمونږ د جسم معلومات موجود دي، خو زمونږ د جسم معلومات چې په دې ډی این اے کې موجود دي دا د کوډ په شکل باندې موجود دي. میډ اپ فور کیمیکل بیسز، او د یو کوډ چې دی نو دا د څلورو سیزونونه جوړي، او هغه سیزون د مونږ بیسز ورته وایو، یعنی کیمیکل بیسز ورته وایو، او هغه څلور بیسز چې دي هغه دا دي. او نه د ایډنین دا د دې سیمبل چې دی اے دی، ګوانین د دې سیمبل چې دی جی دی، سایټوسین د دې سیمبل چې دی سی دی، اینڈ تایمین او د دې سیمبل چې دی هغه ٹی دی. نو ہیومن ڈی این اے کنسسٹ آف اباؤٹ 3 بلین بیسز. انسانی ڈی این اے چې دی نو په دې کې 3 بلین بیسز دي. 3 بلین بیسز کم یو دي، دا هم د قصلور بیسز چې ما وی، یعنی ایڈنین گوانین سایٹوسین اینڈ تایمین. خو په انسانی جسم کې انسانی ڈی این اے چې دی نو باقی دغه بیسز چې دي دا د 3 بلین پوری. اینڈ مور دین 99% آف دوز بیسز آر دا سیم ان آل پیپل. او د دنیا چې څونه مخلوقات دی په ټولو کې دا سلور بیسز چې دي 99% دا یو شانی. ښه، دا آرڈر آر سیکوینس. اوس مونږ اوی چې 3 بلین بیسز په انسانی ڈی این اے کې موجود دي، خو په کار دا چې دا په یو طریقه باندې موجود دي، دا په یو قطار موجود دي، یا چې دی ګډوډ دا موجود دي. د دې چې کوم آرڈر دی یا چې د دې کوم سیکوینس دی، آف دیز بیسز ڈیٹرمنڈ انفارمیشن اویلیبل فار بلڈنگ اینڈ مینٹیننگ این آرگینزم. اوس دا ڈی این اے چې په کومه طریقه باندې موجود دی، او په دې ڈی این اے کې چې کوم دا بیسز دي دا په کومه طریقه باندې موجود دي، که پرس کې دا ګډوډ موجود دي، دا په قطار باندې موجود دي، د دې ارینجمنټ د دې ترتیب چې هر څنګه وي نو هغه
اهم دی هغه ډیر زیات امپورټنټ دی ځکه کدا یو بل ته په صحیح سیکوینس موجود دی بدی کې یو شین انفارمیشن یی کدا ګډ وډ موجود دی نه هغه کې بل شین انفارمیشن نه زما مطلب دا دی چې دا به زموږ د جسم یو خصوصیت کنټرول کوي چې بل شین موجود نه بل خصوصیت کنټرول کوي سیمیلر ټو د وے ان ویچ لیټرز اف د الفابیټ افیر ان ا سرټن آرډر ټو فارم ورډز اینڈ سینټنسز د دې مثال داسې لګرته چې په لیټر په صحیح طریقه باندې راغونډ کړي نو د هغې نه چې دی ورډ جوړیږي او ورډ چې په صحیح طریقه باندې راغونډ کړي نو هغه د سینټینس جوړیږي دغه شان مثال دا دی که په سلور بیسیس یعنې ایډنین ګوانین سایټوزین تایمین په صحیح طریقه باندې موجود وي انفارمیشن چې دی هغه په صحیح طریقه باندې بیا کیری کوي او جوړی بیا به کې دا دی چې ڈی این اے بیسیس پیر اف وت ایچ ادر دا سلور بیسیس چې دي دا جوړه جوړی څنګه جوړی اے وت ٹی اے به همیشه اٹیچ دی ٹی سره اینڈ سی ویت جی او سی به همیشه اٹیچ دی جی سره دا اے نه مطلب ایڈنین د ٹی نه مطلب تایمین د سی نه مطلب سایټوسین او د جی نه مطلب گوانین ٹوپام یونٹس کارڈ بیس پیر دیتا بیا بیس پیر ہوئی کل چې اے د ٹی سره اٹیچ شي سی د جی سره اٹیچ شي دیتا بیا بیس پیر ہوئی ایچ بیس آلسو اٹیچ ٹو ا شوگر مالیکیول لگ پرس کو بس اے د ٹی سره اٹیچ شوی دی دا اے ٹی جوڑ کن دا اے ٹی بیا اٹیچ کی شوگر سره دا شوگر یو مالیکیول سره اینڈ پاسپیٹ مالیکیول او دا پاسپیٹ سره یعنی اے او ٹی دی دا اے ٹی از ان اٹیچ کی دا پاسپیٹ سره او دا پاسپیٹ بیا ان اٹیچ کی دا شوگر سره ٹوگیدر ا بیس شوگر اینڈ پاسپیٹ آر کال نیوکلیوٹائڈ ندی دا بیا نیوکلیوٹائڈ وای چې کله اے ٹی دا شوگر سره او دا پاسپیٹ سره اٹیچ شي ندی دا بیا موږ نیوکلیوٹائڈ وایو نیوکلیوٹائڈز آر ارینج ان ٹو لانگ سٹرینڈ دیٹ فارم ا سپائرل کال ا ڈبل ہیلکس اوس نیوکلیوٹائڈ چې دی دا بدی طریقه باندې ځان ارینج کوي چې دا یو دوه دوه سٹرینڈ جوړ کی اوس تاسو په ډایګرام کې وینئ چې دا دوه سٹرینڈ چې دی دا څنګه دي نه هغه ته مونږ ډبل هیلکس چې دی او ته وایو اوس په ډایګرام کې تاسو یې کوي د دې چې دی مونږ هیلکس وایو ډبل هیلکس وته وایو په دې کې د ایډینین ګوانین سایټوسین تایمین چې دی ځان په دې طریقه باندې اٹیچ کی یو بل د مخامخ د سټرکچر اف ډبل هیلکس از سم واټ لایک ا لیډر دا د ارتم بای بشان شکل جوړی وید د بیس فیر سپامینگ ا لیډرز رنگ او بری بری منز منز کې چې تاسو د پارت کې اینای نو دی د لیډرز رنگ وای اینڈ د شوګر اینڈ پاسپیټ مالیکیول سپامینگ د ورټیکل فیسز اف د لیډر او کم پاسپیټ او شوګر چې دی نو دا د غړ غړ بازوګان چې لکه څنګه چې پړدم بای کې هغه جوړی خو چې کم بیسز دی نه هغه بری منز منز کې ټش شوی دی ډایګرام ته چې تاسو وګورئ ښه بیا به دا خبر ده چې ان امپورټنت پراپرټی اف ڈی این اے از دیٹ اٹ کین ریپلیکیټ بل به دا خبره ده دا ڈی این اے د ټول نه اهم خصوصیت ده چې دا ریپلیکیټ کیږي دا ډبلیږي دا د ځان په شان بله کاپی جوړی آر میک کاپی زابیټ سیلف یا د ځان په شان کاپی یعنی چې دی هغه جوړی ایچ سٹرین اف ڈی این اے ان د ډبل هیلکس کین سرز ایز پیٹرن فار ډوپلیکیټنگ د سیکوینس اف بیسز په دې کې دا بیسز ایڈنین سایټوسین تایمین گوانین په دې طریقه باندې اٹیچ شوی چې هغه ځان کافی نه شي دی جوړولی شي ځان ډوپلیکیټ کولی شي دیس از کریټیکل وین سیل ڈیوائڈ بیکاز ایچ نیو سیل نیڈ ٹو ہیو این ایگزیکٹ کاپی آف دا ڈی این اے پریزنٹ ان دا اولڈ سیل او دا خدای پاک دا بیسس په دې طریقه باندې ځکه اٹیچ کړی کله چې نیو سیل جوړیږي یا نوې خلیه جوړیږي دا هغه نوې خلیه لپاره د ڈی این اے ضرورت هم وي نو هغه ڈی این اے ضرورت څنګه راځي نو خدای پاک د مخکې نه دا بیس پیر یعنی اے سی ٹی او جی په دې طریقه باندې اٹیچ کړي چې هغه ځان ڈوپلیکیټ کړي او نوې سیل ته چې دی لاړ شي ڈی این اے از ڈبل ہیلکس فارم بائی بیس پیر اٹیچ ٹو شوگر پاسپیٹ بیک بون دیٹ سائڈ دی ڈی این اے چې دی هغه ڈبل ہیلکس دی هغه د بیس پیر نه جوړی دا بیس پیر چې دی شوگر ته اٹیچ بیا شوگر چې دی پاسپیٹ ته اٹیچ نو د دې د وجنا د ڈی این اے ملا چې دا هغه هم د دغه نه جوړیږي نو دا وو ڈی این اے شارٹ غوندې ټاپک وو که تاسو پوه شوي نو لایک کوئ کمنټ بھی ضرور کوئ دوستانو سره شیئر کوئ او که نه وي نو چینل ضرور سبسکرائب کوئ تھینک یو ډیره مننه